تیر ورځ د مسجد نبوي امام د جمعې پورز د جمعې په مانځه کې وژړل چې دغه ویډیو د جړان وروسته په ټولنیزو رسنیو باندې ډیره زیاته خپره شوه. حقیقت سو ټول معلومات په همدې ویډیو کې وګورئ. سلامونه او احترامات قدرمنو دوستانو، امید لرم چې ټول بروغ جوړی. دوستانو د هر سره مخکې تاسو نو هیله لرم که تر اوسه مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی او تاسو د خان کلیک چینل دا ویډیو په اول ځل ګورئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو زموږ د چینل حصه جوړ شئ او په آینده کې زموږ د هرې راتلونکي ویډیو خبر تاسو ته درکړی شي. ډیره مننه. قدرمنو دوستانو، په مدینه منوره کې د سعودي حکومت د اړخ نه د دغه وایرس او وبا چې نن سبا په نړۍ کې خوره ده، د هغې نه د خلاصېدو لپاره مجبوراً داسې څه فیصلې کړي دي چې هغه د خلکو خوښي نه دي. چې په هغې کې یو فیصله دا هم ده چې په ټول سعودي عربستان کې دې مسجدونه بند کړی شي او په منګزارو باندې دې په مسجدونو کې پابندي ولګول شي. د دې فیصلې نه وروسته صرف په حرمین شریفینو کې، یعنی مسجد الحرام او مسجد نبوي کې، مخصوصو خلکو ته د مانځه کولو اجازت ورکړل شوې وه. خو تېره ورځ چې مسجد نبوي کې کله د جمعې مونځ ادا کېدو، نو د همدغه مانځه یوه ویډیو په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته خوره شوه، چې دغه ویډیو د سعودي عرب سرکاري مذهبي چینل مباشر نشر کړې وه، چې د حرمین شریفینو د اذان او د مانځه د ادا کولو مناظر لایف خلکو ته ښکاره کوي. د دې ویډیو په حواله باندې ویل کېږي چې د لسګونو کلونو وروسته په مسجد نبوي کې د جمعې مونځ داسې ادا شو چې د خلکو تعداد په لکونو کې نه و، بلکې په سلګونو کې و. په ویډیو کې لیدل کېږي او اورېدل کېږي چې د منګزارو کمې حاضرۍ امام صاحب دومره خفه کړو چې د تلاوت په دوران کې د سترګو نه اوښکې روانې شوې او داسې محسوسېدا چې هغه سترګو ته ګوتې وړي او د خپلو سترګو اوښکې پاکوي. د مباشر چینل په دغه ویډیو کې لیدل کېږي چې مسجد نبوي کې د جمعې د مانځه ادا کولو په دوران کې صرف دوه صفه په نظر راځي، چې د دې نه دا ښکاري چې د منګزارو حاضري بیخي کمه وه. مسجد نبوي چې هر وخت به د منګزارو نه داسې ډکو چې د خپو ایښودو ځای به پکې نه و، او داسې منظر د لسګونو کلونو نه وروسته په نظر راغلی دی. کله چې په ټولنیزو رسنیو باندې دا ویډیو خپره شوه، نو ډیرو خلکو جذباتي کمنټس کړي دي او دعای کړي ده چې الله تعالی دې د سعودي مملکت او نور هغه اسلامي ملکونه او مسلمانان زر تر زره د دغه وایرس او وبانه پاک کړي، چې الله تعالی په خپل مسلمانانو باندې خصوصي رحم وکړي. نو کعبۃ الله او مسجد نبوي زیارت لپاره انتظار کوونکي خلک او د دې دیدار کوونکي خلک به دوباره وکړی شي چې دې اړخ ته رجوع وکړي. د یادول وړ ده چې د حرمین شریفینو انتظامی له اړخ نه دا اعلان شوی دی چې د پنځه وخته منځونو او د جمعې د مانځه د ادا کولو په مسجد نبوي او مسجد الحرام په بیرونی سانو کې هم د ادا کولو اجازت نشته دی، او دا پابندي عرضي ته ورلګول شوې ده چې د دې مقصد دا دی چې دا وایرس په سعودي عرب کې نور ډیر خور نشي او کوشش کوي چې د دې مخنیوی وکړي. د یادولو وړ ده چې په دې سلسله کې په مسجد نبوي کې دننه د جراثیمو وژلو سپری هم شوې ده، او د دې لپاره نوي قسمه ماشینونه استعمال شوي دي، او د مسجد نبوي د اوبو کولرونه، ګیلاسونه، قالینونه په ورځ کې لس لس ځله صفا کیږي، د دې لپاره چې د دې موذي مرض مخنیوی وشي. او د مسجد نبوي فرش د جراثیم وژونکي خوشبودارو موادو سره روزانه شپږ ځله وینځل کیږي، او د احتیاط لپاره په دې تر راتلونکو لارو باندې هم د جراثیم وژلو مواد یعنی سپری شیندلی ده. قدرمنو دوستانو، موږ د الله تعالی نه دعا کوو چې پاک رب دې په مسلمانانو باندې رحم وکړي او الله تعالی دې مسلمانان د دې خطرناکې وبا او مرض نه وساتي چې بیا بیت الله او حرمین شریفین خلاص شي او ټول مسلمانان له نږدې نه د دې دیدار وکړی شي. تاسو راسره په کمنټس کې خامخا امین ووایئ. دوستانو، دا خبر تر همدې ځایه، او موږ سره خپل نظر هم په کمنټس کې شریک کړئ، او که غواړئ چې په آینده کې له هر قسم معلوماتو نه خبر وساتل شئ نو مهرباني وکړئ زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. په لوی الله مسپارم. د الله پامان.